دغه دوران کې شاهین افریدی بالینګ کوو کله چې بالینګ کوونو محمد یوسف ورته دا خبره وکړه چې ته سټیپ اخلي یعنی ته ولې نوګان کې په دې باندې چې کم دی نو دا شاهین افریدی او دا محمد یوسف یو بل سره ترخ کلامی شوی دا او دا اغې نه پس چې کم دی محمد یوسف واپس راغلی دی یا راغوښتلی شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم که موږ وګورو نو د پاکستان د T20 د ورلد کپ ناقص کارکردګۍ راپورټ چې کوم دی ګیری کرسټن یعنی د ساؤت افریقي سابقه اوپنر چې کوم پاکستانی موجوده وخت کې چې کوم کوچ دی او اظہر محمود نائب کوچ ورسره کوم دی هغوی دغه راپورټ راوړو او محسن نقوی ته کوم چې د پاکستان د کرکټ بورډ چیئرمین دی هم هغه وشو چې کومه زیر گردش کې وو کومې خبرې اترې کېدې چې دغه ټوله ګروپینګ دی او په ګروپینګ کې بیا شاهین افریدی په دغه ګروپ کې ملوث دی او هغه یې سربراه دی. اوس دا ګروپینګ شوی ولې دی او څه وجوهات دي او څه داسې دننه په ډریسنګ روم کې یا په پریکټس دوران کې چې کوم دی څه داسې واقعګانې شوي دي چې د هغې د وجې نه دغه مسله مخې ته راغلې ده او د هغې د وجې نه د پاکستان په T20 ورلد کپ کې ډېره انتهایی ناقصه کارکردګي د هغې وجه درته هم بیانوو او هم درته دا وایو چې شاهین افریدی چا سره جګړه کړې وه او د هغې نه پسې بیا معافی غوښتله او څه وجوهات وو او ولې یې جګړه کړې وه. نننی ویلاګ سیاسي ویلاګ نن هغه راپورټ تاسو ته مخې ته راوړو چې کومه زیرې گردش کې وو چې ګروپینګ دی بابر اعظم دی او شاهین ګروپ دی او شاهین د کیپټنسۍ نه چې لر شو نو دغه ګروپینګ هغوی جوړ کړی او د هغې د وجې نه ناقصه کارکردګي د ورلد کپ کې تاسو ته مخې ته راغلې ده. بل طرف ته د ذرایع مطابق ویل کېږي چې بیټنګ کوچ محمد یوسف چې کومه د پاکستان سابقه کرکټر دی او ډیر ورلد کلاس پلیئر تیر شوی دی او د هغې نه علاوه سابقه د پاکستان د کرکټ ټیم کوچ هم او د هغې نه علاوه سابقه کپتان د پاکستان د ټیم هم تیر شوی دی. دغه دوران کې شاهین افریدی بالینګ کوو کله چې بالینګ کوونو محمد یوسف ورته دا خبره وکړه چې ته سټیپ اخلي یعنی ته ولې نوګان کې په دې باندې چې کوم دی نو دا شاهین افریدی او د محمد یوسف یو بل سره ترخ کلامی شوی ده او د هغې نه پس چې کوم دی محمد یوسف واپس راغلی دی یا راغوښتلی شوی دی څه وجوهات دی دغه خبره به هم مخې ته سر وزې پس راشي. خو د هغې نه پس دغه د ذرایع مطابق ویل کېږي چې شاهین افریدی بیا د محمد یوسف نه معافی غوښتله چې بس مانه غلطی شوی دی. خو دلته دا خبره په دې ځای باندې نه ختمیږي. په کار دا پاکستان کرکټ بورډ لا چې سخت فیصلې وکړي چې هر څوک هغه چې هغه ټیم ته راشي او لږ شانتې مشهور شي د خپلې کارکردګۍ په بنیاد باندې ته یو ښه کلاړي خو ډسپلین به ته پالو کې ځکه چې ستا په شرط باندې د پاکستان جھنڈا لګېدلې ده نو ته به د هغې ډېر زیات خیال ساتې. که موږ وګورو په پاکستان په کرکټ ټیم کې چې کله یو سړی ډېر زیات مشهور شي نو بیا د هغه خیالات احساسات بل بل څه شي هغه اکثر فکسنګ طرف ته لاړ شي یا په ګروپ باندې جوړ کړي د هغه هغه پنج چې کومې دي ډېرې زیاتې مضبوطې شي. بل په شاهین افریدی صاحب باندې هم ډېر زیات تنقیدونه کتل هغه د خپل زوم سایډ کو بابر اعظم له پکار دی چې د شاهین په کیپټنسۍ کې یې ګیم کړی وي تاسو به دغه زموږ ویلاګ کتلې یا به تاسو دغه خبرونه هم کتلې. نو دغه راپورټ چې کوم دی هغه پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین محسن نقوی ته مخامخ راغلی دی او هغه ویلي دی چې زه به یو غټه سرجري کوم نو اوس په هغه تل کېږي چې آیا د دغه باره کې محسن نقوی او د کرکټ سلیکشن کمیټي چې کومه ده هغه څه فیصله کوي. بل طرف ته وهاب ریاض هم د عہدې نه یې لر کړی دی. بل طرف ته یونس خان په حواله سره خبرې اترې کېږي چې هغه چیف سلیکشن کمیټه کې شامل وي یعنی چیف سلیکټر کوي. نو دغه به اوس پته لګي چې آیا دغه باره کې کم چې زمونږه د کرکټ بورډ چیئرمین د محسن نقوی سټیپ اخلي نو په کار دار چې سخت فیصلې وشي چې راتلونکي کم ینګ لکان دي چې هغه ته دغه فیصلې ښکاری چې هغه بیا غلط سټیپ او د پاکستان خلاف نو چتوي.